سلام علیکم ګرانو دوستان امید مه ام ستاسو په ښه ډول چورې سهمرګر په ننني ویډیو کې به زه تاسو سره یو ډیر مهم خبر شریک کوم چې جاوید افریدیم کا خیر میدان ته راوتلای دا او د افغانان او د پاکستان لوبي اتمان په پیښور کې یعنی ارباب نیاز میدان کې ک خير ترسرسي په دغه ټول خبره باندې په یو قوم خو تاسو دغه ویډیو درسره شریک ولای سي شریک ک چې جاوید افریدی په خپل خبره باندې ودریږي او د افغانان ټیم اتمان په خبرت راوخوړي او په ارباب نیاز میدان کې ورسره ولوبيږي تاسو خپل فکر وکئ چې په خبر کې زیاتره پښتونوسیږي د افغانان ټیم په پښتاندي د پاکستان ټیم کې زیاتره پښتاندي او دغه لوبسه کې په خبر کې واسي تاسو خپل فکر وکئ چې سمره زیات خلک وو او نه خوند واخلي سمره دلتشس په لوب به خير ترسرسي یو لوب نه بلکې منګه غواړو چې زیات لوب به ترسرسي درې سلور لوب به ترسرسي یا د شپږشرو دي لوبې درې 500 دي لوبې مکمل سیریز باید په پیښور کې درسره سي ویډیو درسره اتمان شریکه کې په دغټول حسابو کې خريزه تاسو پو کمه لازم اول ز تاسو وایم چې رمې راجا کس کله د پاکستان کرکیټ بورد چیریمن یو بیان ورکړ او څه پیښور ک خاطر د تل لوبې نه درسره کېږي ټر نیشنل ټیمونه منګل ته نسلي ګلې حالات ډیر زیاد غټو دي پدغه باندې جاوید افریدیم ډیر دیات خفاسوی او د پاکستان سو پولیټیک ډرافت څخه لتر سره کیده هغه اکشن څخه لتر سره کیدالته ګډونم نو کړم دغه په وجبان یانه یو قسمه احتجاج کړو د خفګیان په وجب باندې التنه ورغلې خو بیا غینه ورست رمیز راجا رس خدغه دغه شابه شریبر طرف نه نجیم سټی څخه راغې بیا د نجیم سټی دغه بیان ورکه څخه پیښورې حکومت کیسه مخاطر نهسته او انټرنیشنل لوب په بټمن تر سره کې څخه کله د ارباب نیاز میدان جوړ سي اغه شپګه مست کوې جوړېږي اغه نو رسټه ما تاسو ته خبرم درکړم چې موځ جګړه یو دانه پیښور گورنر دغه دغه خبر ورکړو بلکې پوره لیکن اغه باندې څه و ولا سي دی ټیم ورجګړه دغه سيفيلی څخه ارباب نیاز میدان جوړسي افغانستان ملي ټیم به منګدل تر غوړ یا بورسر سیډی تر سره کوي یا بورسر ایولو به تر سره کوو او دغه تاس جاوید افریدم تعزدا دغه بیان ور کړې د سيزه ټولو پښتنو ته دغه واده ور کوو مې په خبر کې به ځه اتمان انټرنیشنل کرکټ راولما اتمان به انټرنیشنل ټیم دلترا ولما او دلته به انټرنیشنل لوب په ارباب نیاز میدان کې خیر تر سره کیږي اصل کې په پېښور کې دوه میدانونه دي ارباب نیاز میدان سكوم دا تقریبا درې سرور میاست کې به مکمل جوړ شي یو پهلمې میدان په حاتاباد کې داږي کې به له غونډې وخت تقریبا یو کال یا ته مېسته پوري وخت ده قرباب نیاز میدان سکونده آرا په جوړیدونکو دا او جاوید افریدی س کوم بیان ورکړی د پښتنو سره تغواډه کړي د انټرنیشنل لوغړی به اتمن پیښور ته راځي او پر باب نیاز میدان کې بهخه خیر دی لوبي تر سره کی نو دغه ویډیو درسره زکه شریکه کیسه په جاوید افریدی خو انټرنیشنل ټیم بدایرا ولي زکډیر زیات اړیکات لري د افغانستان کرکټ بورډ سره هم دی د اړیکات دی د افغانستان لوغړی سره هم دی د اړیکات دی زکه دای ډاډم دس یعنی د کوله سم انټرنیشنل لوغړی پیښور ته غړمه او دلته سیری تر سره کی انټرنیشنل لوغړی پر باب نیاز میدان کې ولي حاصل کې دوی مقصد دغه د پیښور کې اول افغانستان ټیم کوشش کوي چې راولي چې دغه نور انګریزان کوم دي لکه د انګلینڈ ټیم نیوزیلند ټیم یا شریلانکا یا استرالیا ټیم دوی بیا زړه وکه چې زړه خو کې ان ډاډه سي او پیښور کې په ارباب نياز میدان کې لوبي تر سره کی نو د غاوید افریدي زکه ډاډه د افغانستان کرکټ بورډ سره هم تعاملات خدي د افغانستان لوبغړم خو پیژنې او پښتونوبانه ولاړی هميشه که تاسو ګورئ ته پښتونوبان ډیر زیات ولاړی او امه ش کوششې دا غي سه پختنو ته خدمت مو کې کی کرکټ کې متسع ګوري د افغانان کرکټ سرهم ډیره زیاته مینلري دی پاکستان کرکټ سرهم مینلري پختنو سره اصل کې دی مینلري وکړو په هغه دی رمیز راجا په دغه بیان باندې بان خفاسه و په پا پا پاکستان سپولیک ډرافټ کې ګډون نه وکړي ستا والی په خاور په حق را باندې دغه سخت بیان ورکړې چې هلته خطر دالت نړیوال لوبغاړي نسيتل لای یعنی جاوید افریدي په دې باندې خفاسه و سيتل لهور بارکيا اسلام اباد یا دغه نور خالون واره کې د څه فکرنه کې خالد پیښور په اړه کې د څه فکر کې سې التا خطر دا اول ته انټرنیشنل لوبغاړي نه ستلی ویډیو در سره اتمان شریکه کیس جاوید افریدی خپل حکومت دغه خبره کړې دغه کوم وعده کړې د په دغه باندې وړاډ وسې کې د افغانستان ټیم اتمان پیښور ته راوخړې او اول ته ورسره انټرنیشنل لوب یو کې ځخو هم سي سی غټ سیریز وکي دا بدیر خي او تاسو مر سره خپل نظر کمنټ کې شریکولې سي چې افغانستان ټیم ته په کار د پیښور کې پاکستان سره انټرنیشنل لوب یو کې او که وین کې خپل نظر م شریک کوولای شئ او دغه مايون اس زد یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کوولای شئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کوولای شئ نور خو وخت ولري الله پمان